بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ویډیو د کلاس 6 په میتھس چپټر پس باندې دا ان شاء الله په دې ویډیو کې به مونږ د کلاس 6 د میتھس چپټر نمبر 1 چې دی هغه پورا سال کوو، تاسو به پې پوه کوو. نو ویډیو را سره وګورئ. په دې کې فست ټاپک چې دی په کلاس 6 میتھس کې هغه څه شی دی، هغه دی فیکټرز اینډ ملټیپلز. فیکټرز څه ته وایي او د هغې ملټیپلز څه ته وایي. فیکټرز ګورئ، فیکټرز چې دی، a factor is a number دا یو داسې نمبر دی that divides another number without leaving any remainder. نو فیکټر څه ته وایي؟ دا یو داسې نمبر دی چې دا زمونږ سره بل نمبر ډیوایډ کوي چې په هغې کې زمونږ سره ریمایندر څه راشي. لکه ګورئ تاسو 10 دی، نو 5 چې دی دا د دې 10 داسې فیکټر دی چې دا مونږ سره پوره ډیوایډ کوي، نو دې نه زمونږ سره ریمایندر څه راشي؟ 0 راشي. د دې نه زمونږ سره ریمایندر 0 راشي، نو مونږ وایو چې دا 5 زمونږ سره د 10 څه دی؟ دا زمونږ سره د 10 فیکټر دی. چې کله تاسو یو نمبر راوالئ او په بل نمبر یې ډیوایډ کړئ او د هغې نه ریمایندر 0 راشي، نو دې ته مونږ څه وایو؟ د هغې نمبر فیکټر وایو. لکه تاسو ګورئ دلته وایي چې Ahmad has 15 pencil. احمد یو هلک ته د سره 15 pencil دی. He wants to make 5 equal groups. هغه غواړي چې د دې 15 pencil نه 5 equal groups جوړ کړي. How can we tell if he divides the pencil into 5 equal groups؟ نو موږ به یې څنګه وایو چې د دغې 15 pencilونه 5 groups جوړ کړي. نو موږ به چې د فیکټر د دې ګورو، نو موږ به سمپل څه وکړو، دا 15 به راواخلو په 5 به یې ډیوایډ کړو. 15 موږ راواغستو په 5 مو ډیوایډ کړو، نو که د دې نه زمونږ سره ریمایندر 0 راغی، نو موږ وایو چې دا 3 دا 5 چې دی دا زمونږ سره د 15 څه شی دی؟ فیکټر دی. ځکه چې موږ سره ته ریمایندر څه راغلی؟ 0 دی نه زمونږ سره ریمایندر راغی. لکه تاسو دلته وګورئ په دې کې چې دی دې یو نمبر ته موږ څه وایو؟ ډیوایزر وایو یا ورته فیکټر وایو. او دا پاسنی چې کوم راشي دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ کوشنټ وایو یا دغې ته هم موږ فیکټر وایو. او دا چې زمونږ سره په دې کې کم دننه راشي دې ته موږ ډیوایډنټ وایو، او لاندې چې موږ سره راشي هغې ته موږ ریمایندر وایو. د دې مطلب دا دی چې موږ 15 راواغستو او په 5 مو ډیوایډ کړو، نو 5 تینې 15 دی زمونږ سره څه راغی؟ ریمایندر 0 راغی. نو موږ وایو چې 5 او 3 چې دی دا زمونږ سره څه دي؟ دا زمونږ سره د 15 څه دي؟ ریمایندر دي. دا څه دي؟ د 15 ریمایندر دي، 5 او 3. ځکه چې 15 موږ راواغستو په 5 مو ډیوایډ کړو، نو دې نه موږ سره ریمایندر څه راغی؟ 0 راغی. نو دا زموږ سره څه شو؟ د دې فیکټر شو. ایکسټرا خبرې به پکې دومره نه کوو، چې کوم مین څیزونه دي هغه به موږ وایو. لکه دې ځای کې وایي چې the smallest factor of any number is 1 and the greatest factor of any number is the number itself. دا خبره تاسو یاد ساتئ چې زمونږ سره به smallest factor ته تاسو ته په MCQs کې راغستی شي چې smallest factor د یو نمبر سی، نو هغه زمونږ سره همیشه 1 او greatest factor چې دی د یو نمبر زمونږ سره هغه نمبر itself په خپله. لکه تاسو ته زه ووایم چې د 15 smallest factors کم یو دی، نو تاسو به وایئ چې 1 دی. که تاسو ته زه ووایم چې د 15 greatest factor، نو دغه نمبر په خپله 15 په خپله greatest factor دی. لکه تاسو ته دې ځای وایي په دې اگزامپل 1 کې چې find the factors of 16. نو تاسو چې د 16 فیکټر معلوموئ، نو تاسو سره به 2 فیکټر د هر یو نمبر چې هغه یو به د هغه نمبر په خپله فیکټر یو به د هغې نمبر 1 فیکټر. نو 1 16 بیا تاسو داسې 2 نمبرې وګورئ هغه ملټیپلای کړئ، د هغې نه 16 راشي، خو چې ریمایندر یې سي 0 لکه 2 8 16. نو د دې نه هم موږ سره ریمایندر 0 راځي. بیا تاسو داسې هم ویلی شئ 4 4 16. تاسو سره څه راغی؟ 1 فیکټر راغی، 2 راغی، 3 چې دی دا د 16 فیکټر نه دی ځکه چې ریمایندر 0 نه راځي. 4 فیکټر دی او 5 هم فیکټر نه دی، 6 هم فیکټر نه دی، 7 هم فیکټر نه دی، 8 هم فیکټر دی ځکه چې 8 کله موږ 16 راوالو او په 8 ډیوایډ کړو، نو موږ سره ریمایندر څه راځي؟ 0 راځي. نو موږ به وایو چې د 16 موږ سره څو فیکټرز دي؟ د 16 موږ سره 5 فیکټرز دي. په هغې کې 1 راځي، په هغې کې 2 راځي، په هغې کې څه راځي؟ 4 راځي، په هغې کې 8 راځي، په هغې کې بل څه راځي؟ 16 په خپله راځي. دا زموږ سره د 16 فیکټر شو.
داسې تاسو ته وایي فایند د فیکټر اف 56 نو تاسو به 2 انسې ملټیپلای کوئ چې د هغې نه څه راشي 56 راشي. تاسو ته ما ووایي چې موږ سره د هر یو نمبر 2 فیکټرز کیدی شي. یو نمبر چې دی یو 1 یو هغه نمبر څه دی ایټ سیل پخپله نو د 2 فیکټر خو زموږ سره د 56 رالو. هغه کم دي یو 1 دی یو څه دی 56 پخپله. بیا چې دی 2 هم زموږ سره فیکټر دی 28 دونی 56 راځي. 4 هم موږ سره فیکټر دی 14 چرې 56 راځي. موږ سره 7 هم فیکټر دی 7 اټي 56 راځي. نو بیا موږ سره د 56 څو فیکټر شوي زموږ سره د 56 چې دی زموږ سره د 56 ایک هم فیکټر دی 2 هم فیکټر دی 4 هم دی 7 هم دی 8 هم دی 14 هم دی 28 هم دی 56 هم دی. د نمبر greater than 1 has at least 2 factors چې د 1 نه کم نمبر greater وي د هغې به at least 2 factors وي. دا خبره تاسو یاد ساتئ. ښه تاسو ته به ام سی کیوز همیشه څنګه راځي؟ ام سی کیوز به تاسو ته په دې طریقه باندې راځي. لکه دلته تاسو وګورئ تاسو ته به وایي چې آیا 15 فیکټر دی 250 نو دې د سال کولو دپاره دې د معلومولو دپاره به تاسو دا 250 راوالئ او چې کم تاسو ته یادوي په هغې به یې ډیوایډ کړئ. که ریمینډر ترې نه دلته 0 راځي نو تاسو سره به فیکټر وي. که ریمینډر ترې 0 راځي نو دا به تاسو سره فیکټر نه وي. نو اوس چې موږ 250 راواخلو په 15 ډیوایډ کړو نو زموږ سره ریمینډر 10 راځي 0 نه راځي. نو موږ به وایو چې موږ سره 15 چې دی دا د 250 فیکټر چې دی هغه نه دی. ځکه نه دی چې موږ سره ترې ریمینډر 0 نه راځي. نو it is not a factor of 250. ها ملټیپلز ته راځو. نو ملټیپلز خو اسان سیز دی. کومو ته چې موږ پاړې وایو ټیبلز نو هغه زموږ سره ټول څه دي ملټیپل دي. که تاسو ته څوک وایي چې دا 10 او د 18 ملټیپل معلوم کړئ فایند د فرست 10 ملټیپلز اف 18 نو تاسو به داسې چلو کوئ 18 به ایک پر 18 سره به 1 ملټیپلای کوي بیا به سره 2 ملټیپلای بیا 3 بیا 4 بیا 5 بیا 6 بیا 7 بیا 8 بیا 9 بیا 10. که تاسو ته وایي چې 20 تر 20 پورې به سره نمبر ملټیپلای کوئ چې د هغې نه څه راځي یا به تاسو سره د هغې سي ملټیپل ځي. ملټیپل ټاپک چې دی دا ایزي دی او آسان دی. فایند د ملټیپلز اف 24 لیس دین 100 تاسو ته وایي د 24 ملټیپل معلوم کړئ کوم چې د 100 نه سي لیس دین نو 24 کم 24 د 100 نه لیس دی 24 دونی 48 د 100 نه لیس دی 24 3 72 د 100 نه لیس دی 24 4 96 د 100 نه لیس دی. که تاسو 24 پنځه کوئ د 100 نه سیوا کیږي نو تاسو سره سو کم راغله 24 په خپل راغی 100 24 راغی 48 راغی 72 راغی 96 راغی. مخکې ځو مخکې اوس موږ سره پرایم فیکټرایزیشن دی. پرایم فیکټرایزیشن موږ فایند پرایم فیکټرز اف 60 پرایم فیکټر چې دی تاسو هغه نمبر باندې به فیکټرایز یو سیس چې دی ډیوایډ کوئ چې هغه نمبر چې کم پرایم نمبر زی لکه د 60 نو به تاسو په 2 باندې ډیوایډ کړئ بیا به په 2 ډیوایډ کړئ که بیا هم په 2 کیږي نو کولی شي خو دلته 15 راغی نو 15 موږ سره 6 باندې کیږي په 3 کیږي نو 3 5 15 نو پرایم فیکټرز تاسو سره 2 راغی 3 راغی 5 راغی. پرایم نمبر څه ته وایي چې تاسو سره پرایم نمبر پرایم نمبر څه ته وایي چې هغه اونلی ډیوایډ کیږي په چا باندې په 1 باندې او په اټسل په خپل ځان باندې هغې ته موږ څه وایو پرایم فیکټرایزیشن وایو. ښه پرایم نمبرز هم پیژنده چې په 1 ډیوایډ کیږي او په خپل ځان ډیوایډ کیږي نو ته موږ پرایم نمبرز وایو. پرایم فیکټرایزیشن مطلب چې په پرایم نمبر باندې موږ یو بل نمبر سکو ډیوایډ کو. اوس وی انډیکس نوټیشن نو دا هم امپورټنت دی. د انډیکس اف ا نمبر ریپرزینټ هاو مینی ټایمز ا نمبر از ملټیپلایډ بای اټسل. لکه فار ایگزامپل تاسو ته څوک وایي چې 2 پاور 5 نو په دې کې تاسو ته وایي چې دا انډیکس په دې کې څه شی دی نو دی 2 ته پکې موږ بیس وایو دی 5 ته موږ څه وایو انډیکس وایو. د انډیکس مطلب څه دی چې دا نمبر څومره پیری څه شوی دی ملټیپلای شوی دی. د دې مطلب به دا چې موږ سره دا 2 چې دی دا څو ځله ملټیپلای شوی دی نو دا 2 به موږ سره 5 ځله څه شوي ملټیپلای شوی. نو انډیکس چې دی هغه موږ دې ته وایو. سمپل تاسو وپېژنئ چې دې ځای دی 2 پاور 6 دی نو په دې کې دا 6 چې دی دا پاور دی یا انډیکس دی. لکه 2 پاور 6 نو په دې کې دا 2 چې دی دې ته موږ څه وایو پاور هم وایو پاور ورته وایو یا ورته انډیکس وایو او سوري دی 6 ته موږ پاور وایو یا ورته انډیکس وایو. دی 2 ته موږ څه وایو نو دی 2 ته موږ بیس وایو دی 2 ته موږ بیس وایو او پاور ته موږ انډیکس وایو. د پاور دویم نوم چې دی هغه انډیکس دی. مخکې راځو
چې سوی write the prime factors of in the form of index notation. خو index notation کې دی نو لومبه به تاسو د دې prime factorization وکي. prime به تاسو څنګه کوي په 2 به وکي، بیا که په 2 کې بیا به وکي، بیا چې په 2 نه کې په 3 به واخلي، بیا په 4 باندې کوي ځکه چې 4 موږ سره prime نمبر نه دی. پوه شوي؟ بیا به په 5 هم اغستی شي، په 7 هم اغستی شي، په 9 یې نشي اغستی. تاسو به اونلی په پرایم نمبرز باندې اخلي. نو چې کله تاسو سره په دې پام کې راشي نو بیا به دا تاسو په انډیکس نوټیشن کې ولیکئ. انډیکس نوټیشن کې څه مطلب؟ تاسو به راشي 2 ملټیپلایډ بای 3 ملټیپلایډ بای 7 ملټیپلایډ بای 7 ملټیپلایډ بای 7. دلته 2 موږ سره یو پیری دی نو 2 په یو پیری راغی، 3 یو پیری دی پلس ملټیپلایډ بای 7 سو پیری دی 3 پیری. نو دې ته موږ څه وایو؟ انډیکس فارم وایو. ها مخکې راځو. ها از ایکسپینډډ فارم. ایکسپینډډ فارم څه ته وایي؟ چې تاسو سلای په پاور کې څو ځله یو انسر کړي هغه پیره به تاسو هغه انسر هغه سره ملټیپلای کوئ. لکه 6 پاور 7 نو 6 په تاسو راواخلئ 7 پیری بای د ځان سره ملټیپلای کوي. دې ته موږ ایکسپینډډ فارم وایو. اوس راځو هایست کامن فیکټر HCF ته and least common factor LCM ته. HCF highest common factor. No, if two or more number is the greatest factor that divides the given number exactly. په HCF کې به highest common factor وي، یو نمبر به هغه به great number وي، هغه به راځي بل نمبر به پوره ډیوایډ کوي. دا په څو طریقو کېږي؟ دا په دوو طریقو کېږي. یو ته موږ پرایم فیکټرایزیشن میتھډ وایو، بل ته موږ ډیویژن میتھډ وایو. پرایم فیکټرایزیشن میتھډ موږ ګورو چې هغه باندې څنګه کېږي. لکه 180 دی، دا موږ راواخلو په 2 به وکړو 90 دونې 180، بیا به په 2 وګورو 45 دونې 90، بیا به په 3 وګورو 15 3 45، بیا به په 3 وګورو 5 3 15، بیا به لاست کې 5 راغی. بیا به دا موږ داس چلو کو، دا به موږ په دې طریقه باندې سوکو د یو بل سره ملټیپلای کو. لکه څنګه دلته وګورئ 2 ضرب 2 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 5، بیا چې دی موږ ته 222 دی، 222 چې دی دا دغه دی نو 222 2 ضرب 3 ضرب 37. نو په دې کې موږ سره کامن فیکټر سره رالو 2 and 3 رالو. نو کامن فیکټر چې دی موږ به دا سکو دا به ملټیپلای کو. نو 2 ملټیپلایډ بای 3 چې دا موږ سره کامن فیکټر دی، دا چې موږ ملټیپلای کو دی نو موږ سره 6 راځي. نو موږ سره 6 څه شی دی؟ دا زموږ سره HCF دی. داسې دلته ګورئ دغه میتھډ دلته هم دی، د 340 پرایم فیکټرایزیشن دی، د 488 پرایم فیکټرایزیشن دی، د 512 پرایم فیکټرایزیشن میتھډ دی. د دې دا به موږ ولیکو، د 340 تا مو ولیکو، بیا مور سره د 488 دا ولیکو، بیا د 512 دا ولیکو. ها نو بیا چې دی په دې کې تاسو کامن فیکټرز وګورئ. په دې ټولو کې کامن څه شی دی؟ کامن فیکټرز په دې ټولو کې 2 پیری 2 دی. نو دې مطلب دا دی چې موږ به 2 راواخلو، اب دوه ځله سکو کامن فیکټر به موږ د یو بل سره ملټیپلای کو. نو به موږ سره څنګه شي 2 ضرب 2 کامن فیکټر. نو هغه نه موږ سره شي ځکه چې دا 2 موږ سره دلته په ټولو کې سره 2 پیری کامن دی. دنه به 4 راشي. نو موږ به وایو چې د دې دریو نمبر موږ سره 4 څه شی دی؟ دا زموږ سره HCF دی. راځو ډیویژن میتھډ ته. نو ډیویژن میتھډ هم ډیر سمپل دی، خو ډیویژن میتھډ کې بدای چې تاسو به همیشه غټ نمبر راخلی په وړو کې به یې څه کوئ؟ ډیوایډ کوئ. 278 په 132 ډیوایډ کړئ نو 2 راغی، 2 به پاسه لاړ شي، نو د دې نه ریمایندر 14 راغی. نو اوس په تاسو څه وکئ؟ دلته به کم چې دا ډیوایزر دی، ډیوایزر دی به راولئ. دلته ډیوایزر مو راوست 132، بیا به په 14 وګورئ، دې نه به ریمایندر 6 راشي، نو بیا به ډیوایزر دلته راولئ. نو چې ډیوایزر مو دلته راوستو نو بیا به اوکې، نو بیا به تاسو سره ریمایندر سره راشي 2 راشي، نو بیا به تاسو دا ډیوایزر دلته راولئ. نو چې دې ځای کې دا څه شي پوره ډیوایډ شي، نو لاست کې چې کم ډیوایزر تاسو سره راغلی هغه سي HCF. دا و ډیویژن میتھډ. ښه بیا نور هم دغه کسي دي، نورو کې بالکل سنشته دغه دې ځای کې تاسو وګورئ. نو په دې کې هم دغه سچویشن دی، خو په دې کې چې تاسو له 3 نمبر راکړي سبا کوي، تاسو به د ټولو نه
وړوکی نمبر چې دی د ټولو نه غټ نمبر چې دی به راواخلئ یا کار یو نمبر تاسو راخلئ غټ په راواخلئ په وړوکي به یې وګورئ. نو د دې نه تاسو سره څه راغی دلته HCF راغی نو بیا به تاسو سره چې کم نمبر پاتې شوی به راواخلئ او په دې HCF باندې به یې څه کوئ ډیوایډ کوئ. نو تاسو سره چې لاست کې کم راشي به تاسو سره سي HCF وي. نو دلته موږ سره ریمایندر څه راغی 15 راغی. نو 15 د دې ټولو زموږ سره سره HCF دی. ها نننۍ ویډیو چې وا په دې کې موږ دا ټاپکس وې ان شاء الله چپټر 1 کور شو. په نیکسټ ویډیو کې به موږ چپټر 2 سال کوو. دا خو فرست ویډیو ده نو موږ پکې داسې جنرال ډسکشن وکړو. ان شاء الله امپورټنت پوینټس په دې کې نشته. امپورټنت پوینټس مخکې را روان دي به موږ په ډیټیل باندې ډسکس کوو. که ویډیو مو خوښه شوي لایک کړئ کمنټ وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او د نیکسټ ویډیو لپاره کمنټ وکړئ چې نیکسټ ویډیو جوړه کړم میث سٹارټ کړم او کنه. تھینک یو.